اوس مردار څه ته ویلی شي؟ مردار هغې حلال زناور ته هم ویلی شي چې شریعت ته هغې د حلالولو په کومه طریقه باندې حکم کړي او په هغه طریقه حلال نه کړلی شي. شریعت د یو څاروي چې څنګه د هغې د حلالولو حکم کړي چې په دې طریقه دې دا ذبح شي او هغه شان دې ذبح نه شي نو دې ته مرداره ویلی شي. اوس غوا د غوا خو چا وله ګډ را پرېښود سر له مړی کړله نو دا حلال زناور دی خو دا مردار شو. دکه رنګې چا ورله چې کوم دی مرۍ ته تیزندي واچوله پړې ورته واچو یا ویله په مرۍ باندې زور وکړو په هغې سره یې مړه کړله نو دا حلال زناور دی خو دا مردار شو. دغه رنګې په خپل مرګ باندې مړه شوله خو کوم شریعت چې کوم حکم کړلی چې په دې به د الله نوم علي او د لاندې طرف نه به دا الالی نو په هغه طریقه باندې چې الاله نه کړله په خپل مرګ باندې مړه شوله دا هم چې کوم دی مرداره ده. نو مردار الله پاک جل جلاله مردار زناور دا چې کوم دی حرام کړی دی په موږ او تاسو باندې. اوس دلته کې الله فرمایي چې واحل لکم صید البحر بل ځای کې راځي چې ستاسو دپاره حلال کړلی شوی دی د سمندر ښکار. نبی علیه السلام فرمایي زما دپاره دوه مردارې حلالې کړلی شوي دي. دوه مردارې زما دپاره حلالې کړلی شوي دي. یو مئی او دویم مولخ خو دا عام مولخان نه کاتی مولخ چې ورته وي دا دواړه بغیر د حلالولو نه د نبی علیه السلام وي زموږ دپاره حلالې دي. مئی کو په خپل مرګ باندې مړ شو او چا هغه مړ راواغستو نو دا هم زموږ او ستاسو دپاره حلال دی د دې خوراک جایز دی. کو چا په خپله باندې ښکار کو په جال وغیره سره په کونډې سره نو دا بغیر د حلالولو نه جایز دی. البته کم مئی چې د بوی وکړي او د بوی د وجې نه د سر له راغی نو دغه مئی بیا د خوراک جایز نه دا حرام دی. البته کو په خپله مړ شو کو چا ښکار کو په دواړو صورتونو کې بغیر د حلالې نه دا جایز دی. دغه رنګې مولخ چې کوم دی کاتی مولخ دا هم بغیر د حلالولو نه حلال دی. نو نبی علیه السلام فرمایي چې دا دوه څیزونه زما دپاره حلال کړلي شوي دي. دوه مردارې زما دپاره حلالې کړلي شوي دي. نو میته کومه مرداره چې ده نو دا الله پاک وي حرامه کړلې شوې ده. دا حرامه کړلې شوې ده. نو څنګه چې دا مرداره د دې خوراک چې کوم دی ناروا دی او ناجایز دی او حرام دی نو دقه شان د دغې مردار سیز خرڅول د دې نه څه قسمه نفع اخیستل دا حرام دي. تر دې پورې فقهاو لیکلي دي چې دا مردار یو شی مردار شو نو دا به سپوله هم په خپل اختیار سره نه ورکوي. پیشوګانو له به هم په خپل اختیار سره نه ورکوي. مثال چې سپی ساتلی دی او مرداره دروړه د سپي له باید دې نه ورکوي هو که ده په یو داسې ځای کې وغورځوله چې سپی په خپله باندې ځي او د هغې نه خوري هغه جدا خبره ده خو دې به یې نه راوړي چې د سپي له دا مرداره ورکړي. البته د خوراک دپاره خو دا حرامه ده خرڅول حرام دي خو البته بعضې څیزونه داسې دي چې هغه پاک دي لکه ویښته شو دغه رنګې هډوکي شو نو دا پیدا ته یو سړی حاصلولی شي چې دا هډوکي کارخانې ته ووسي پیالې میالې وغیره ته جوړې کړي دغه ټیک دي بیا خو البته نور دا سیز دی خرڅولی نه شي چاله ورکولی نه شي په ځناورو باندې نه شي خورولی نو دا د حرامې چې کوم دی حکم دی. دویم دا چې الله پاک د دې سرمن د دې څاروي سرمن چې کوم مردار شو نو د دې څاروي سرمن استعمالولی شي کو نه شي استعمالولی نو د دباغت نه مخکې دا پاکه نه ده او چې کله دباغت وشي وچه کړلی شي یا خلک پرې مالګه ورواچي د هغې نه وروسته چې دا وچه شي د هغې نه وروسته بیا استعمال جایز دی او بیا دا چې کوم دی پاکه ده. دویم په دې آیات کې چې کوم دی راغلی دی ودمه نو یو مرداره حرام کړلی شوې ده. دویم وینه خو دلته کې سره مسفوح نشته یو بل ځای کې ودم المسفوح راغلی دی چې هغه وینه چې کومه وینه بیدونکې وینه دا هم حرامه ده. دا هم حرامه ده. نو کومه وینه چې بیدونکې وي دا وینه حرامه ده. البته کومه وینه چې په دې غوښه پورې انښتې وي نو دا وینه بیا حرامه نه ده دا حلاله ده دا جایز ده. دغه وینې خوراکو دا جایز دی. او دغه رنګې د ماشي او د مچو او د منګونو دا وینه دا هم چې کوم دی پاکه ده. مطلب کو په جامو پورې دې ولګي خوري خو څوک نه او چې جامو پورې دې ولګي نو جامه پرې نه پلیتېږي. البته کو په ډېر مقدار کې وي او ډېره زیاته وي نو پکار ده چې بیا ووینځلی شي خو بیا ورته هم فقها حرامه نه وي. دغه رنګې څومره حرام څیزونه چې دي کو خنزیر دی کو مرداره ده کو شراب دي څومره حرام څیزونه چې دي نو څنګه چې د دې په خپله استعمال دا حرام دی
نو دک شان د دې سيزونو خرڅول او اغستل حرام دي. خرڅول او اغستل د دې چې کوم دي حرام دي. دریم ورپسې وی ولحم الخنزير او د خنزیر غوخه. خو دلته صرف غوخه یاد کړی دا، نور د خنزیر هر یو سیس چې کوم دی پلید دی. نور مردار زناور دی چې حلال کړل شي نو دی خو اگر چې د خوراک چې کوم سيزونه دی هغه ناجایز دي، خو نور سرمن وغیره استعمالولی شي او ډوکی استعمالولی شي. خو خنزیر داسې زناور دی چې د یو ځای چې کوم دی په استعمال کې نشي راوستی، ځکه دا حرام دی او دا نجس العین دی، د هر یو جز چې کوم دی پلید دی. البته بعض فقهاو لیکلي چې ویښته چې دی ویښته د خنزیر نو کو څوک سپلو وغیره هغه وخت کې خلکو په سپلای ګنډلي بوټان به ګنډل نو کو د هغې په پکار باندې راوستلي نو د دې ویښته په پکار راوستلی شي د خنزیر. نور د خنزیر یو ځای چې کوم دی دا حلال نه دی او دا پاک نه دی، دا څوک په خپل پکار نشي راوستلی. دریم څلورم څیز چې په دې کې ذکر شوی دی وما اهل به او لغیر الله، او هغه چې واغستلی شي هغه زناور چې په هغې باندې واغستلی شي نوم د غیر الله، د غیر الله نوم به واغستل، دا زناور حرام دي. نو د دې درې صورت دي. مثال یو زناور دی بیزه ده، چیلې دی، غوا ده، میخه ده، نو مشرکینو به دا چل کو او بعض زموږ ساده مسلمانانو هم دا چل کوي. نو د دې درې صورت دي. یو دا چې یو سړی یو څاروی واخلي او دی وی زه دا څاروی ذبح کومه، دا بیزه ذبح کومه، دا حلالومه د غیر الله دپاره یا د بت دپاره، یا موږ ساده پښتو کې وایو د پیر بابا دپاره حلالوم چې پیر بابا خوشحاله شي، د الله دپاره نه. د بیزه حلالومه چې پیر بابا خوشحاله شي یا بت خوشحاله شي یا دیوانه بابا خوشحاله شي، د الله دپاره نه حلالومه. نو د دې نیت دی چې د دې د حلاله زه د دې دپاره کوم چې د ما نه پیر بابا خوشحاله شي، او چې کله دې حلالي نو نوم پې هم د پیر بابا ویلی شي، د پیر بابا دپاره حلالوم، د الله نوم پې وانلي. نو په دې صورت کې دغه حلاله دا مرداره ده، د دې غوښه هم په خپله هم نشي خوړلی، په چا باندې خرڅولی هم نشي، او دا د مردارې په حکم کې ده، څنګه چې بیزه په خپله باندې مړه شي. دویم صورت دا دی چې یو سړی بیزه یا یو څاروی واخلي او دی وی چې دا زه د پیر بابا د خوشحالولو دپاره حلالوم، د دې دپاره مې اخیستې ده او د دې دپاره حلالوم چې پیر بابا رانه خوشحاله شي. خو چې کله حلالي نو په دې نوم د الله والي چې بسم الله الله اکبر، د الله نوم پې والي، نو دا صورت د ټولو فقهاو په نسبت باندې دا حرام دی، دا حلاله چې کوم دی حرامه ده، دا مرداره ده، د مردارې په حکم کې ده. دا نه په خپله خوړلی شي نه بل چاله ورکولی شي. دو صورت شو. دریم صورت دا دی چې خلک پخوا په زمانه کې به هغوی ول داسې کار وکړو، صاحبه به ورته وي چې غوږ به یې وله کټ کو یا به یې پسې نښه ولګوله چې دا ما د پلانکي بوت په نوم باندې چې کوم دی پرېښې ده. نو د هغې نه به یې نه په خپله باندې نفع اخیستله او نه به یې د حلالولو نیت کو د هغې، بلکې دا د پیر بابا ده. اوس مونږ وایو د پیر بابا په نوم چا چیلې چې کوم دی ومني چې دا د پیر بابا په نوم باندې ما بنلی دی او هغه منجورانو لی ورکي، نو دا دې فعل ته حرام ویلی شوي دي. خو که دغه چیلې چا لی ورکو، د منجور لی ورکو او هغه ځان له د الله په نوم سره حلال کو، نو په خپله یې هم خوړلی شي، بل چا لی هم ورکړي. دا دریم صورت دا بیا جایز دی چې بل چا ورله غوږ پرې کړي او د دې دپاره آزاد پرېښي چې دا ما د پیر بابا د خوشحالولو دپاره پرېښی دی، بس دا دغه په نوم باندې دی به ګرځي او په ځان باندې حرام کړي، په ځان باندې حرام کړي. نو که دا چیرې د چاله ورکو، چاته هبه کو، چاله اسې ورکو او هغه سړي ځان له حلال کو یا خرڅ کو، نو په دواړو صورتونو کې دا جایز دی. که ځان له حلال کو نو غوښه هم خوړلی شي، خلکو له ورکولی هم شي او دا داسې دی لکه حلال زناور. نو دا دریم صورت په دې کې جایز دی. وما اهل به لغیر الله، او دا چې کوم دی وما جعل الله من بحیرة ولا سائبة د لاندې راځي.